बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स नन बजमूं बल टॉपिक इंशाल्लाह द फर्स्ट ईयर द बायोलॉजी न दे मुखामख इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन और दी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन नमक बल नमूले शो रेस्पिरेटरी चेन ठीक दा द दी नम न पता लगे इलेक्ट्रॉन तो वही और ट्रांसपोर्ट असल के योशे द यूज की न बल जी ततला तुमको ट्रांसपोर्ट वाई और चेन मुंग जंजीर तवायो دی مطلب دا دی چې الکترون نه یو ځای ته راغی د غزي نه بیا غلطه خوشاله نه غزي نه بل ځای ته لاړ بیا بل ځای ته لاړ بیا بل ځای ته لاړ دا سی وګورئ چې کړای جوړي یو چین جوړي دغه ته مونږه الکترون ترانسپورت چین وایو ګورئ دا خبره روانه ده د ایروبیک ریسپایریشن سیلولر ریسپایریشن خبر روانه ده سیلولر ریسپایریشن کې زموږ څه 4 سټیپس دي اخرنه سټیپ تار د دې نه درې مخکې آلریډي ډیسکس شوی دي هغه کې یو دی ګلایکولایسیس مونږ ویل او بیا پسې دی ګلایکولایسیس کې چې څه شی جوړ شو هغه ته مونږ فایوریټ وایو فایوریټ بیا وغوښتو اسیټایل کو انزایم ته اسیټایل کو انزایم بیا میټرکس ته لاړه میټرکس کې بیا کریب سایکل شروع کو کریب سایکل کې چې بیا څه شی جوړ شوی دی NADH₂ او FADH₂ دا جوړ شوی دی نن ستا چې الکترون ترانسپورت چین کوم یا ریسپایریټری چین شروع کی د دې لپاره ستا هغه کریب سایکل کې هغه جوړ دوه سیزونه څوک NADH₂ او FADH₂ دا شی نمبر ساده پکاري راځي لیک ریویو ته دوباره وګورئ لکه سپوز دا زموږ یو سیل دی او دې سیل ته راغی دا ګلوکوز تاسو کله ما څنګه جوړ تو پایوریټ دا پایوریټ بیا دلته راځي چې مایټوکانډریا ته مایټوکانډریا زموږ بیا دوی سی دي ټیک ده یو دا د ممبرین دی دا بار ممبرین دا پایوریټ دلته رااله او د دې پایوریټ نه اساسه د جوړ شو اسیټایل کو انزایم ا جوړ شو دا اسیټایل کو انزایم دوه سټیپو یو دا شو بیا اسیټایل کو انزایم اساسه راغی میټرکس ته د مایټوکانډریا میټرکس ته راغی په کریب سایکل کې بیا د نه سو شي نه جوړیږي هغه ته دلته لیکم لکه کاربن ډای اکساید ګیس په کریب سایکل کې جوړېږي او ATP کې هم جوړ شو دوه ATP نه کې جوړ شو ATP is clear او تاسو اصل شی چې نن دغه په کار د کریب د الکترون ترانسپورت چین لا هغه یو NADH₂ او بل FADH₂ دا کسان په کریب سایکل کې په د کریب سایکل کې په دې میټرکس کې جوړ شوی دا دلته تیار پاتې نن ستا نمبر دی د اخرنی سټیپ الکترون ترانسپورت چین دا به اوس په خلیه کې په کوم ځای کې ګور دا خلیه ده د سایټوپلازم د ګلایکولاس په سایټوپلازم کې وشو بیا چې کله فایوریټ اسیټایل کو انزایم ته وختو هغه تاسو په مایټوکانډریا کې وشو ټیک ده د اسیټایل کو انزایم نه بیا د انټر ممبرین د دې موسه کوم علاقه دي د انټر ممبرین سپیس وایو دا د وخت د میټرکس ته په میټرکس کې وشو کریب سایکل په کریب سایکل اساس د چا شي نه جوړ شو NADH₂ او FADH₂ زموږ سره د کار شي نه دی ریاکشن لپاره دا اوس په دې میټرکس کې دند پراته دي دا مایټوکانډریا لګاړه جوړم تاسو په لپاره سپوز دیس از مایټوکانډریا دا مایټوکانډریا او د دې دوه ممبرین یو دا د ممبرین دی دا سور مارکر باندې جوړم او یو دا بار ممبرین دی نو د دې بار ممبرین نوم دی آوټر ممبرین او د دې ترنه ممبرین نوم دی انر ممبرین دا خبره مو ته یاد ده اوس ماته په دې مایټوکانډریا کې د مایټوکانډریا 4 حصے په نظر راځي او یو څو کې یو حصہ دا آوټر ممبرین دویم حصہ دا انر ممبرین دریم حصہ کوم د دې آوټر او انر ممبرینز کې چې دا منځ کې دا خالي ځای دی دې کې تمنګ وای انټر ممبرین سپیس او بیا د دې انر ممبرین کې کوم دا علاقه دی راغی تمنګ وای میټرکس څه شی وای میټرکس دا سلور سی شو تاسو مایټوکانډریا نو اوس تاسو کریب سایکل په کوم ځای کې کېده دا شی نه جوړ دا تاسو په دې میټرکس کې کېده نو دلته کې تاسو په کریب سایکل کې جوړ شو NADH₂ او FADH₂ د کار سیزونه د پراته دي اوس خدا د کریب سایکل پیداوار دی دا په کریب سایکل کې پیدا شوی دی اوس اخرنی سټیپ الکترون ترانسپورت چین دا په کوم ځای کې کیږي دا کیږي تاسو په انر ممبرین کې دا لکه دا انر ممبرین دا کیږي نو دا انر ممبرین باندې خو دغه تمنګ نه پیو دا اوس موږ لږ ځان له زوم کوو نو چې زوم کنه بیا په موږ پیو شو لږ به غټو نو دې انر ممبرین نه زیو سره اخلم انر ممبرین ټیک ده او دا ځان لګا غټوم چې دا مو غټ کړه نو ګورې توس ما د دې انر ممبرین نه دا لګي سره ځان راوغست دلته موږ دا زوم غړه غټ کړه نو چې موږ دا غټ کړو دې اوس ګورې دلته کې دا NADH لکه دا علاقه نه دا ماته میټرکس شو کوي
دا دی ممبرین د علاقه دا ځای ماته دا ځای شو کوي او دینه د بار علاقه ماته د انټر ممبرین علاقه شو کوي دا څوک د یاد ساتي انټر ممبرین سپیس د علاقه د سپینج خاري او دیګرونه د علاقه څوک د دیس از میټرکس په دې خو تاسو پوهیږئ دا میټرکس دی دا کوم چې انر ممبرین دا د ډبل غونډه کې ممبرین غونډه کې سیس دی پورا سټرکچر چې تاسو وګورئ نو دلته یو دا NAD پروت دی NADH2 پروت دی او پلس بل څوک پروت دی FADH₂ پروت دی کنه FADH₂ دا تاسو درې پراته دي دلته کې وس چې کوم الکترون ترانسپورت چین دی دا په یو پروسس کې د یو ریاکشن مکي او ته ریډاکس ریاکشن وایي څه شی وایي ریډاکس ریاکشن او ریډاکس ریاکشن موږ څه ته وایو ریډاکس ریاکشن دی ته وایي چې اکسیډیشن وشي او ریډکشن وشي اوس اکسیډیشن څه ته وایي اکسیډیشن ته لګو اکسیډیشن یو ریاکشن ته وایي او بل او ریډکشن ریاکشن نو اکسیډیشن ریاکشن دی ته وایي چې لکه فرض کا د اکسیډیشن ریاکشن په کیمستري کې 3-4 ډیفینیشن دي خو موږ خپل د بایولوژي خبر کنو په بایولوژي کې ګوري اکسیډیشن دی ته وایي چې د سړی نه هایدروجن ووت دا الکترون ووت څه شي ووت چې الکترون تی ووت نو دې ته موږ وایو اکسیډیشن او یا ته هایدروجن ووت څوک تی ووت یا هایدروجن ووت یا الکترون ووت this is called oxidation ریډکشن بس ته ریډکشن دی ته وایي چې یا یو سیز د الکترون راغی واغسته او یا ولا هایدروجن راغی او دی واغست this is called reduction نو ګورئ دا په دې سټپ کې به ټول اکسیډیشن او د ریډکشن خبر رواني یو کس به اکسیډایز کی بل به ریډیوس کی یو به اکسیډایز کی بل به ریډیوس کی څه مطلب اکسیډایز ریډیوس مطلب دا دی لکه پرس کا دا زما یو کس دی دا د دسه دا ور سره د الکترون دا سو بیا ته دیس از الکترون دا اوس د دسه ور سره د نارمل دا ریډیوس حالات کې مطلب الکترون سره دی نو دا الکترون چې د راوګو دسه دا راغی او د ته ملاو شو نو دا سره څه شو دا کس دیس از اکسیډایز دا اکسیډایز د الکترون ووت نو دا اکسیډیشن وشو او د چې واغسته الکترون نو د څه وکړو د ریډکشن وکړو د ریډیوس شو د دې الکترون لاړ اکسیډایز د الکترون واغس ریډیوس نو دا ټول خبرې به زموږ سره په دې ټاپک کې دغې نو دغې دپاره چې کله اوس اوله به څوک په دې سټپ کې به اوله څوک قرباني ورکړي چې اکسیډایز شي د ځان الکترون وباسي هغه دی زموږ سره NADH او FADH د دې NADH نه به وځي سیبه NAD نه به وځي څوک هایدروجن به وځي 2 هایدروجن به وځي او دلته کې به NAD پلس پس تاسو پاتې شي چې 2 هایدروجن نه وته نو د یو هایدروجن نه هم الکترون وځي ټیک ده او پلس په پاتې شي موږ دواړه په یو ځای شو کوو بهر 2 الکترون وته نو 2 الکترون نه به اوس تاسو څه شی جوړ شي دغه 2 هایدروجن نه د دې NAD نه NADH نه 2 هایدروجن وته دا 2 هایدروجن نه بیا 2 الکترون وته 2 الکترون وته او څه شی پاتې شو 2 هایدروجن پلس آین پاتې شو دا به په ځای پراته اوس دا الکترون د نه راووته که نه چې دا الکترون راووته نو راځئ اوس دلته ګورئ الکترون خو د هایدروجن یو هایدروجن هم الکترون ویستو بل هم ویستو دلته کې به یو سیزي یو کیریر د الکترون کیریر الکترون راښکلو والا او د هغه نوم دی د هغه کس نوم دی کو انزایم کیو دا الکترون دی کو انزایم کیو واغسته دلته الکترون دی لراله ټیک ده دا 2 الکترون چې خارج شوي د لراله او دلته چې دا یاد ساتئ چې کله هم هایدروجن د یو شي نه وځي نو هغه ته موږ څه وایو ډي هایدروجنیشن ورته وایو ټیک ده او دا هایدروجن چې د دننه راوځي د یو انزایم په مدد سره کېږي هغه انزایم ته موږ ډي هایدروجنیز انزایم وایو هغه کار وشو دا الکترون چې دننه دلته راغلو نو دلته کې به اوس پیدا پیمانه چې دا الکترون دلته ولې راغلو نو دلته کې به دا کو انزایم کیو دا الکترون ورکړي دلته بل یو کس دی چې هغه ته موږ وایو سایټوکروم کمپلیکس کې بیا څلور قسمه دي نو یو سایټوکروم زموږ شو یو اولنی سایټوکروم زموږ سره دی سایټوکروم اولنی سایټوکروم نو زموږ سره سایټوکروم بي د دې کو انزایم کیو نه الکترون چېرته راغلو دې سایټوکروم بي له د ده نه اوس دا الکترون وځي چېرته وځي دپسې بیا بل سایټوکروم دی د هغه سایټوکروم نوم دی سی او د ده نه به بیا دلته کې بل یو سایټوکروم بل دی هغه سایټوکروم ته موږ څه وایو سایټوکروم A الکترون هغه شان روان دي او د سایټوکروم A نه به الکترون اوس لاړ شي بل هلته بل یو سایټوکروم دی هغه سایټوکروم ته وایو موږ سایټوکروم A3 ګوره کمپلیکس مطلب مختلف نو موږ ځان ولیکل سایټوکروم B
سایټوکروم C سایټوکروم A او سایټوکروم A3 د کوانزایم کیون الکترون دل رااله د دنه دلته ځي د دنه دلته ځي او د دنه دلته ځي کلیر نو دنه دا یاد ساتي چې الکترون چرته د های لیول انرژي نه کته لوور انرژي ته رواني لوور انرژي لیول ته نو هغه به ځان دغه خارجي سبا خارجي انرژي به خارجي لکه فرض کړه دی اټم تو ګورئ دا زموږ اټم دی دا اټم یو نیوکلیس دی او دی شل دی د الکترون دلته دی د الکترون چې دی شل لخوا دلته راځي نو دا به ځان انرژي وباسي خو که فرض کړه دا الکترون د دی شل نه به بره دلته ځي نو دا به انرژي ابزارب کوي دغه خبره اوس یاد ساتئ نو دا اوس د های انرژي لیول نه ښکته روانې ده سایټوکروم کوانزایم کیون نه سایټوکروم B ته بیا C ته بیا A ته بیا A3 ته نو دا به ځای په ځای به څه شي خارجي د ځانه به انرژي خارجي انرژي وتی خارجيږي چې انرژي خارجيږي د انرژي به د ټي پی جوړولو کې استعمالېږي اوس د الکترون داسې مسلسل روان دي ته موږ وایو الکترون ترانسپورت چین د دې ځینې الکترون سفر شروع کړلی د دې ځینې نسي د NAD نه د FAD نه دې نه واغست ته بیا دله ورکو د دله ورکو د دله ورکو داسې یو غټ زنځیر جوړ شو که نه داسې یو غټ چین جوړ شو چې غټ چین جوړ شو نو دې ته موږ وایو الکترون ترانسپورت چین ټیک ده دلته کې چې A3 ته کومه الکترون را روان دي نو دغه A3 کې A3 به اخره کې A3 چې کوم سایټوکروم دی دی په اخره کې د الکترون چاله ورکي دا به ورکي اکسیجن نه ټیک ده دا به اکسیجن واخلي دا خو شوه زموږ سره د NADH خبره شو NADH ریډیوس شو دو الکترون تی ووت او دغسې یو چین روان دی اوس پسې نمبر دی د FADH دغه شان به FADH به هم ریډیوس شي FAD پلس به شي او دوه هایدروجن به تیوري دغه دوه هایدروجن به د ځانه دوه الکترون وباسي که نه دغه دوه الکترون بدل کې بیا چې کوم دویم نمبر کیریر دی هغه له به ورکي دله به ورکي نو دا اوس یاد ساتي چې NADH2 به زموږ سره څو ATPیانې جوړوي 3 ATPیانې به جوړوي 3 ATPیانې او FADH2 به 2 ATPیانې جوړوي د هغې وجه دا ده چې NAD د ده نه سټارټ اخیستی او FAD د دویم کیریر نه سټارټ اخیستی دی نو ځکه د یوه ATP به دلته کمیږي نو NADH2 به 3 ATPیانې جوړوي او FADH2 به 2 ATPیانې جوړوي اوس یاد ساتئ ښه جناب د NADH2 الکترون هم داسې روان دي او د FADH2 الکترون هم داسې روان دي او په اخر کې دلته کې اکسیجن دی هغه اکسیجن د الکترون واخیستو نو 2 الکترون اکسیجن واخیستو نو په اکسیجن باندې -2 چارج راغی نو دا به اوس 2 هایدروجن چې د ځان نه ګوري او راولي به د ځان سره میلاوي نو چې دغه 2 هایدروجن رالو نو دلته کې به د دې -2 سره میلاو شي او ډز ایسته به اوبه جوړې شي دا مونږ ګوره د ریسپایریشن ریاکشن کې دا مونږ ویل چې ګلوکوز به د اکسیجن سره میلاویږي نو ATPیانې به جوړیږي کاربن ډای اکساید خو په کربس سایکل کې جوړ شوی مونږ ویل اوبه دا د نن دلته جوړې شوي د ریسپایریشن کې د ایروبیک ریسپایریشن کې اوبه د په اخره کې جوړې شوي مونږ به د اکسیجن ذکر هم کوو که نه چې ایروبیک ریسپایریشن کې به اکسیجن په مدد سره به ټوټل انرژي د ګلوکوز نه راوځي نو هغه دلته کې اکسیجن په دې ځای کې اخر کې د موضوع په شان ولاړ دی د دې NADH نه او د FADH نه الکترون وځي او د یو چین په شکل کې روان په اخر کې د دې د قبلولو څوک شته نه NADH او FADH نه الکترون تخریدل هیڅ څوک نه اخلي نو په اخر کې د اکسیجن زنده‌باد اکسیجن موجزه به واخلم چې کله د الکترون روان دي او دا یاد ساتئ MCQ لپاره چې ګورئ اخرنی اکسپټر څوک دی د دې الکترون ترانسپورت چین کې اخرنی اکسپټر څوک دی د الکترون او اکسیجن دی د اکسیجن د الکترون واغستل روان دي نو چې د واغست د دې وجه نه بده باندې -2 چارج راځي نو چې -2 چارج دی پنده بیا ځان 2 پلس چارج ولا هایدروجن آین ځان درو غوړي چې راوختل ته ډیر هایدروجن آین ته جوړیږي کنه دا هایدروجن آین در ډیر شي جوړیږي نو دا بیا اوبه به جوړیږي نو په ریسپایریشن کې چې کوم اوبه جوړیږي د ګلوکوز د ماتېدو نه هغه په اخر کې دا جوړ شو نو دا ټولې خبرې شوې د الکترون ترانسپورت چین په باره کې اوس دلته پکې یوه خبره یا ساتئ دلته کې چې کومه دا انرژیانې خارجېږي که نه دا ATP د دې نه ATP جوړېږي هغه ATP څنګه جوړېږي اوریجنل هغه ATP لپاره به که خیر موږ بل ټاپک کوو هغې ته وایي کیمي اوسموسس هغه ته موږ څه وایو کیمي اوسموسس یو پروسس دی چې هغې نه به د هغې په مدد سره به ATP جوړېږي نو دا خو ما صرف جست تاسو د الکترون ترانسپورت چین خبره وکړه ATPیانې به څنګه جوړېږي او انشاءالله په نیکسټ ټاپک ډسکس کوو نو انشاءالله بیا به ملاقات کیږي
Thank you. Allah Hafiz.